یو حدیث کې راځي امام احمد راوړی دی، امام ترمذي هم راوړی دی، د ابو هریره رضی الله عنه روایت دی، ډېر فایدهمند روایت دی. وی پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا خبره کړې وه چې من یأخذ عني هؤلاء الكلمات فيعمل بهن او يعلم من يعمل بهن. پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی زمانه به دا یو څو خبرې څوک یې زده کي چې عمل پې وکړي یا یې وښیي هغه چاته چې هغه پې عمل وکړي. ابو هریره رضی الله عنه وی ما ورته وی چې انا یا رسول الله زه به یې زده کوم، ما ته دا خبرې وښیه، دا څه خبرې دي؟ فأخذ بيدي فعد خمسة. پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی زما دا لاس ونیو او 15 خبرې راته شمار کړې، 15 خبرې ما ته شمار کړې. دا د پیغمبر صلی الله علیه وسلم طریقه وه چې کله به چاته نصیحت کوو نو اکثر به ورله دا لاس نیوو او دا ګوته به ورله دې ساړوله، یوه دا شوه، دویمه دا شوه. نور روایتونو کې هم دې ثابت دي. او په دې سره د شاګرد توجه خبرې ته برابري، بل اخوا دې خوا نه ګوري بیا. نو دا شفقت دی د شاګرد سره او د طالب د علم سره. یو خبره راته وی پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا وکړه چې اتق المحارم تكن اعبد الناس. د حرامو نه ځان لرې ساته، ته به په خلکو کې ښایسته عبادت کوونکی یې. ورض بما قسم الله لك تكن اغنى الناس. او الله چې څه په نصیب کې درکړي دي په هغې راضي شه، نو بې پروا انسان به بیا الله به د مخلوق نه بې پروا کړي. چې کله ته راضي شي په هغه څه باندې چې څه الله ستا په تقدیر کې لیکلي دي. واحسن الى جارك تكن مؤمنا. دې دپاره ما دا حدیث وي. او د خپل ګاونډي سره ښه کوه، ته به مؤمن یې. ګوره دا خبره ایمان پورې وتړه، داسې نه دي وي چې ته به مسلمان یې. وی د ګاونډي سره ښه کوه، مؤمن به شمارلی کېږي. واحب للناس ما تحب لنفسك تكن مسلما. او د خلکو دپاره هغه څه خوښوه کوم څه چې د ځان دپاره خوښوې، کوم څه چې د ځان دپاره خوښوي، نو مسلمان به شمارلی کېږي. ولا تكثر الضحك فإن كثرة الضحك تميت القلب. پنځمه خبره ورته دا وکړه چې ډېرې خنداګانې مه کوه، ولې ځکه چې ډېرې خنداګانې زړه مړ کوي، زړه ورسره مړ شي. د حدیث مادي دپاره وي واحسن الى جارك تكن مؤمنا. د مؤمن د ګاونډي سره ښه کول دی د ایمان په مرتبه کې وګرځول، ها تكن مؤمنه. او خلکو سره احسان، عامو خلکو سره احسان کول او د هغوی دپاره هغه څه خوښول چې څه د ځان دپاره خوښې، دی د اسلام په مرتبه کې وګرځول. ځکه چې اسلام خو عام دی، بیا ایمان د هغې نه خاص دی. نو یو ستا ښه کول دی عام د خلکو سره، او بیا ښه کول دی د ګاونډي سره، نو دا خاص دی. ځکه د حدیث کې دا وایي چې د ګاونډي سره ښه کوه، مؤمن به شمارلی کېږي.